د نوم چې دی محمود خان دی، د پلار نوم یې عبدالرحیم دی. د ده بیان چې زه د چمن اوسېدونکی یم. بس خبره یې اخیستل تقریبا نیم بجې ټیم و. تقریبا موږ به دوران یې ګشت کوو، ټلیفون راغلی چې باید د سرانان د روډ څخه موټرسایکل واخیستئ، چا د اصلي په زور باندې موټرسایکل روان دی. موږ چې مخته روان وو، موټرسایکل راغله په مخه راغلی، ولاړې د پښین په روډ باندې. د پښین په روډ به ګاډي چې ورکش کړه، د دامیله ورتېر شولو، بلته د پردې خوا راوګرځېدې، بلته به ګاډي پسې راوګرځوله. د موټرسایکل په ګاډي ووایو ټچ به کوي، موټرسایکل وغورځېدی، موټرسایکل چې غوځار شو. د منډه کول مخامخ ولاړې د سرانان پر روډ باندې د پاټک سره. دا ځکه موږ منډه کولو، بس په دا ځای کې الکوهل ونیوی، موږ هم ټک وکړ، دوه درې ټکان یې اول وکړو، بعد کې بیا یې ټک په راوکړ. هغه توپنچه په لاس کې وه، موږ ونیوی، توپنچه مې ځینې واخیستله. د نوم چې دی محمود خان دی، د پلار نوم یې عبدالرحیم دی. د ده بیان چې زه د چمن اوسېدونکی یم. بس ډېر پسې وکړي، تقریبا کوالي پاله را سره وو، ډېر کوشش پسې وکړي، پسې ولاړ وو، دا روبن مو شاوخوا وکړه، د کچې مو شاوخوا وکتلې، ملګري نو سره ملاو تاڼو چوکۍ والا ته مو اطلاع ورکړې وه، ټول په ذریعه باندې ډي سي صاحب وي سي صاحب حکم باندې موږ دا کاروایي کړې ده. داسې اوس هم تفتیش شروع دی چې دا نور ملګري څوک دي او د لې د چا کره ووځي، د چا کره راغلی دی، د لې راځي، دلته د وارداتونه کوي. نو دا معلومه خبره ده، دی دلته د چا سره ملاو دي. نو موږ کوشش شروع دی انشاءالله که خدای کول چې دغه نور ملګري پیدا کړو او ځای ټکانه پیدا کړو، کوم ځای باندې اوسېږي او د چا سره اوسېږي، د چا سره به یې لاس لري.